السلام علیکم جی. نن به موږ خبره کوو په فیشنګ اټیک باندې چې فیشنګ اټیک وایي څه ته او هغه کمې طریقې دي چې د هغې په ترو باندې موږ د فیشنګ اټیک نه بچ کیدی شو. د ټول نه اول موږ وپېژنو چې فیشنګ اټیک وایي څه ته. واټ از فیشنګ اټیک؟ نو فیشنګ اټیک is a fake message, email link that tricks people into giving their personal information like password, bank detail or OTP email address. د دې څه مطلب دی؟ د دې دا مطلب دی چې په فیشنګ اټیک کې تا ته هیکر یو فیک لینک راولېږي، یو فیک میسج راولېږي چې کله ته په هغه فیک میسج، فیک ایمیل، په فیک لینک باندې کلیک کړي، هلته چې ته خپل پاسورډ او ایمیل اډرس ورکړي نو هیکر ته ستا ایمیل اډرس او پاسورډ لاړ شي. ګوره هیکر تا څه کوي؟ بیوقوف دی جوړوي. هیکر تا دوکه کوي، هیکر ستا نه بیوقوف جوړ کړي، هیکر تا له دوکه درکړي. انسټاګرام پری فالوور لایک، هیکر یو داسې لینک جوړ کو انسټاګرام پری لایک والا. تا ته وایي چې په دې کې تا خپل ایمیل اډرس او خپل پاسورډ ورکو نو ستا انسټاګرام اکاونټ ته به 1000 پری لایک میلاو شي. خو چې کله ته په هغې کې خپل ایمیل اډرس او خپل پاسورډ ورکړي نو هیکر ته ستا ایمیل اډرس او ستا پاسورډ لاړ شي چې د هغې په ترو باندې هیکر ستا انسټاګرام اکاونټ ایزیلی اکسس کولی شي، هغه یې ځان سره لاګین کولی شي، هغه یې هیک کولی شي ستا د ایمیل اډرس او ستا د پاسورډ په ترو باندې. نو هیکر تا نه بیوقوف جوړ کړي، تا ته داسې یو لینک راولېږي چې ته په هغې باندې کلیک کړي، یا د انسټاګرام فری فالوور دي، وایي چې په دې کې ته خپل ایمیل اډرس او خپل پاسورډ ورکړه نو ستا ته به د انسټاګرام 1000 فری فالوور میلاو شي. نو بیا په فالوور پسې خو هر کس منډې وهي، هر کس غواړي چې زما فالوور سیوا شي. نو چې کله موږ هلته ایمیل اډرس او پاسورډ ورکو نو زمونږ ایمیل اډرس او پاسورډ هیکر ته لاړ شي او موږ ته هیڅ هم میلاو نه شي، موږ ته نه فری فالوور میلاو شي نه فری لایک میلاو شي. هیکر زموږ نه بیوقوف جوړ کړي او هیکر موږ له دوکه راکړي. نو په دې کې ټریکس پیپل مطلب دا دی چې دا هیکر ستا نه بیوقوف جوړ کړي، هیکر ستا نه ماشوم جوړ کړي، هیکر تا له دوکه درکړي چې ته خپل ایمیل اډرس او خپل پاسورډ ورکړي نو تا ته به فری فالوور میلاو شي. خو په ریزلټ کې نه تا ته فری فالوور میلاو شي او ستا پاسورډ او ستا ایمیل اډرس هیکر ته لاړ شي چې د هغې په ترو باندې هیک ستا انسټاګرام اکاونټ هیک کولی شي. نو د دې نه اوس موږ ځان بچ کوو څنګه؟ د فیشنګ اټیک نه موږ ځان بچ کوو څنګه؟ د ټول اولنۍ طریقه دا ده چې موږ په ان نون لینک باندې کلیک نه کوو. دا کس موږ ته لینک راولېږي یا یو خپل ملګری هم راولي، د هغه لینک باندې به پوره ریسرچ کوو، د هغه ریسرچ نه بعد به بیا په هغه لینک باندې کلیک. تاسو به ګوګل ته لاړ شئ، هلته به ولیکئ یو آر ایل چیکر، چې دا چا کوم لینک رالیږلی دی دغه لینک به کاپي کړي او هلته لاړ شي ګوګل ته به په یو آر ایل چیکر کې به هغه پیسټ کړي. که تا ته په یو آر ایل چیکر کې ریډ ساین شو د دې مطلب دا چې دا لینک ستا دپاره خطرناک دی، په دې لینک باندې کلیک مه کوه. سور ساین درته شو د دې مطلب دا چې دا لینک ستا دپاره خطرناک دی، ته په دې باندې کلیک مه کوه. خو که ګرین ساین درته شو د دې مطلب دا چې دا لینک ستا دپاره سیف دی، ته پرې کلیک کولی شي.